دا تپوس کی چې زمنګ وی ترور دا غشي کله مونږ کی نه په یو وخت په باندې ودرېږي نو دا حالت څنګه دی؟ دا حالت مکروه دی. تحتاوی صفحه نمبر 122 باندې لیکلي چې څوک په مانځه کې په یو وخت په باندې ودرېږي خپل ټول وزن په غیبی خپې باندې ورواچي او دا د ناراسته سړی او د ناراسته خزي علامه ده. دا د ناراسته سړی او د ناراسته خزي علامه ده چې هغه په یو خپه باندې ولاړ وي او ټول زور او ټول وزن یې په یو خپه باندې ورچولی وي. نو دې حالت کې مونځ دا مکروه دی. تحتاوی صفحه نمبر 122 په مانځه کې به ډېر خشوع خضوع سره ولاړې که د دنیا یو دنیادار سړی له مونږه ورځو او د هغه نه د یو کار مطالبه کوو لکه ټرانسفارمر تې غواړو او لاره تې غواړو هینډپمپ تې غواړو پیسې تې غواړو بل څه تې غواړو نو مونږه د هغه د وخت خیال ساتو چې یاره دا به په کوم وخت کې فارغ وي چې زما سره میلاو شي بیا چې د هغه په حجره باندې ورننوځو نو د پوره آداب و خیال ساتو ټوپۍ برابره کړو پیزار برابر کو کپڑے برابر کو ډیر په عزت او ډیر په ادب او ډیر په احترام سره ورننوځو. نو کله چې دی یو انسان د دفتر د انسان د کور د انسان سره د ملاقات د آداب مونږه خیال ساتو نو بیا د الله جل شانه سره مونږه ملاقات کو په مانځه کې د الله جل شانه سره مونږه راز او نیاز کو په مانځه کې د الله دربار کې ولاړ یو د الله جل شانه نو سوال کو چې اهدنا الصراط المستقیم یا الله ما ته سیده لاره وخې نو د الله په دربار کې ولی مونږه بیا د آداب او خیال نه ساتو. جمعات کې کسی یو سړی وګوري په سلو کسانو کې د 50 کسانو ټوپۍ نه وي په سر په سلو کسانو کې د 50 کسانو انګیټۍ په پینسو کې پټې وي د دې آداب او خیال ولی مونږه نه ساتو؟ زمنګ اصل کې هغه اهمیت هغه ختم شوی دی.